السلام علیکم دوستانو امیر کمپیوټر اکیډمی ډیسټریکټ دوکې له طرفه زخه نن یو نوې پروګرام سکم یو ویډیو لمه ریکارډ کړی ولا او یو ویډیو دا د اوس ریکارډ کوم د سی پلس پلس سی اینڈ سی پلس پلس پروګرامینګ لنګویج سی چې دی هغه پروګرامینګ لنګویج دی او سی پلس پلس چې دی هغه ایڈوانس لنګویج دی لہذا زه یو ویډیو ریکارډ کوم زما یو ډیر ګران ملګری یار دوست د ملتان څخه دی او زما هغه راترین کړی وی او نور سی دی زما شاګردان دی په ملتان کې سکیم اکیډمی سره زه فارغ سوی یم سلور میاشتې قدر ما شکر الحمدلله په هغه اکیډمی کې ټیچنګ کړی دی هلته هم زما ډیر شاګردان دی نو لہذا شاګردان مې ټلیفون کړی دی چې سر ته موږ ته یو سی پلس پلس پروګرامینګ جوړ کړه یو سافټویر را جوړ کړه لہذا زموږ چې دی سموار ورځې له یو ټیسټ له موږ دوه پروګرامینګ غوښتې دي په سی پلس پلس کې نو یو ما ورته جوړ کړی دی او یو سی دی اوس بیا ریکارډ کوم دا دی اوس یې ورته جوړوم نو انشاءالله تعالی زموږ سره دلې په اکیډمی کې کم دلې زما خپل اکیډمی دی په ډسټریکټ دوکۍ کې که څوک جیوا غواړي که څوک پایتان غواړي که سی پلس پلس پروګرامینګ څوک غواړي او چا هغه زین شوق وي لہذا هغه دپاره موږ سره اډمیشن شته نو موږ دغه ټریننګ ورکولای سو یا زبرا سمه دوستانو دلته ډیو سی پلس پلس دا دی له موږ سره ما انسټال کړی دی او ډیو سی پلس پلس باندې به زه کلیک کړم را به سم دلته به زه یو پروګرامینګ سی دی جوړ کړم او په ده باندې به زه لیکل وکړم یس ډیو سی پلس پلس پروګرامینګ دا دی آن سو کنټرول ان سا نیو بټن دوستانو زبرا سم دلته بولی کما شفټ 3 او هش آی این سی ایل یو ڈی انکلیوډ آی او ایس ٹی آر ای اے ایم آی او سٹریم انٹر په پریس کما یو ایس یو ایس آی این جی یوزنگ این اے ایم ای نیم ایس پی اے स्पेस एस टी डी रन इंटर आई एन टी एन टी कचेरी मुर उस बोली को हम इस खबर न दा आओ कचेरी मुर सीधा कम मेन फंक्शन दे मेन फंक्शन सी कम मुर दे एम ए आई मेन एरिया सी मुर कम दा کدل ته چری مجرا سو یا لد په بادا مش ټایپ کو یا بعد کې مش ټایپ کولای سو لہذا زبر اسم دل تبا اوس ولي کما ز اصل پروګرامینګ سی کم ز کوم دغه پروګرام د پار ز مثال کې تور پر رائټ ای پروګرامینګ ټو 8 ټو انټیجر نمبر ز سیدی د دوو نمبرو سیدی یو پروګرامینګ جوړوم لیاز از جوړوم سی جوړم کا ان شاء الله بیا بستا سر په خلاص سی آی این ٹی اے کاما بی کاما اس یو ایم سیمی کالان انٹر سی آؤٹ کا ماتا سی آؤٹ کا انٹر ای این ٹی ای آر انٹر دا ایف آئی آر ایس ٹی فسٹ این این یو ایم بی ای آر نمبر او زبا دوستانو دا غیاو سلیش بوا چو بیا بزدلتا ولی کم این فیر انورٹی کاما سنگل انورٹی یو بزنزر ڈیلیٹ کم انورٹی سیمی کالان بیا ورته لیکم سی آی این کا ماتا دلته به بیا زه گریټر دین واچوم اے سیمی کالان بیا به انټر پریس کم بیا ورته لیکم سی اوټ کا ماتا ای این ٹی ای آر انټر د اس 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 ای سی او این ڈی سیکنڈ S E C O N D sorry second number N U M B E R numbers
بیا بدا اپشن یوز کم دلتا ان او دلتا بیا ما یو انورٹی کاما والا گولا بیا بزرا سن دوستان او دلتا بولی کم سی سی آئی ان گریٹر دن بی بی سی میکالا دلتا بیا ورتا بولی کم دوستانو سی ایس یو ایم سم کم آتا ایکوال اے فلس بی سیمی کالان انٹر او سی او یو ٹی سی آوٹ کم آتا دا دا بزا غٹ ٹی ولی کم ٹی ایچ دا ایس یو ایم اے ٹی آئی او این سیمیشن سیمیشن آف ٹی ڈبل او ٹو ٹو نمبر ٹو نمبر این یو ایم بی ای آر ایس نمبرز بیا با ایکول ایکول او انورٹی کاما دبا سنگل انورٹی بدلتا بیا زو لگو انورٹی ایس یو ایم سم انٹر دوستانو دلتا با بیاز نوٹ کما او بلی کما ریٹرن ر ای ٹی یو ر ن ریٹرن ٹیپ زیرو ر سیمی کالن نو دوستانو وڑکای فروگرام دیا نو دا وڑکی فروگرام ما جوڑ کرده دی پا دا باری که زبراسم دلتا با کی بورد که لمر سر شارٹ دی ایف ایلیون بٹن بزا پریس کما دا بزا سیو کما لدغا نام سرا ڈی که بزا سیو کم یونائیٹڈ ون لوکل ای سوری دوستانو دلتا ما اس غٹ لگو لی پا دی که بدا سم مج اس سمال ورد مج دخو ایف ایلیوان فیر نور با مج تا چیک کسی پا دی که نور سغل تی دوستانو تاسوی نیسی داغ پروگرام ما جوڑ که دلتا ما لرالای اپشن سی انٹر دا فرس نمبر مثال که طور پر فرس نمبر انٹر کا زبراسم دلتا با انٹر کم سی فچاس او انٹر با پریس کما سیکنڈ نمبر ما ترالا سی انٹر دا سیکنڈ نمبر زبدلتا سو ورتوا چوم نو مجھتا تاسوی نیسی ٹوٹل نمبر ایدلتا دا سیمیشن آف ٹو نمبرز 150 سی دی تاسوی نیسی مجھتا 150 انسر را کیا 50 اور جمع سو نو مجھتا سو رالا 150 ٹوٹل انسر مجھ لرالا یا دا سی هم مجھ کولای سو دوستانو سی زر آزما دلتا باورتا واچو ما سی اے اور بی مثال کے طور پر دلتا مجھ دغا ضرب نشانہ ورتا چولا سی خود دلتا با ملٹیفلائی مجھ سام لکلے دے ملٹیفلائی باورتا واچو یا دلتا با هم مجھ ورتا فدا غزائی کی دا ملٹیفکیشن با مجھ ورتا واچو دا M-U-L L-T-I-F M-U-L-T-I-F I-C-A-T-I-O-N Multiplication اورا بسو دلتا با F-11 فریس کو یا رن سو دلتا بزور توا چون سی فار اگزامپل پانچ انٹر اور زر بے انٹر نو تاسوی نئی فانچ ماوا چا وای دوستانو انٹر دا فرسٹ نمبر فانچ آر انٹر دا سیکنڈ نمبر دس مثال دس پانچی فچاس نو والی سیال تمام ملٹیپکیشن ورتوا چا والی دی دا دوی مما بیا دا دوی دو رکمونو بیا دل تمام پا زرب کی مارا ویستل زرب مورتوا چا وای لیاز آده غطر تاس جمع مخ کیوز که زرب اوس یوز که مزید نور ای ٹی سی هم تاسا چا والی سیا تقسیم دیا
او په تقسیم کې خو بیا دا راځي یا سیدل تل موږ سره دا به زه کلوز کړم دلته موږ آی این ټی اچولې دي هغه بیا موږ فلاټ اچو ولې چې فلاټ موږ اچو کچارې موږ آی این ټی یوز کړو دلته او دغه نه ورته واچو فلاټ زموږ ته خو تقسیم راولي خو مګر په تقسیم کې بیا دا فرق دی چې حاکم اشاره دار نمبر راځي سی اشاره یې په مابین کې وي اتر اشاره پورې هغه رقم بیا موږ ته نشو کوي کچارې موږ اشاره دار رقم غواړو هغه دپاره موږ بیا فلاټ دی ایف ایل او ټی فلاټ به بیا یوز کوو بیا هغه په بعد موږ ته بیا کلیر انسر راځي نو دوستانو ډیره شکریا تھینکس فار واچنګ کچیر تاسو موږ چینل نیو سبسکرایب کړی لیازه تاسو موږ چینل سبسکرایب کړی دا چینل لمدد زخه به تاسو ان شاء الله سکم های لیول کلاسز دي سکم په یونیورسيټیانو کې پڑھاواج جایواس ولا پایتان سویا دا بالکل ایکسترا دیا غټ غټ په یو کمپنیانو یو غټ اکیډمیانو کې دا تاسو ته پڑھاوی په دغه کې یونیورسيټیانو کې تاسو ته سی اینڈ سی پلس پلس پروګرامینګ لنګویج درشي لیازه کچری بیا هم څوک شوق لري دغه د پاره زموږ امیر کمپیوټر اکیډمی ډیسټریکټ دوکۍ لطرف زخه ان شاء الله تعالی تاسو ته دا چینل له مدد څخه هم تاسو ته دا کورس ملاوه یو کچری څوک پریکټیکلی کورس کې بیا اکیډمی ته راځي نو اکیډمی جوین کوي لیازه دغه د پاره هم دغه ټوټ سوفټویرو سہولت ته راځي سی خپل تعلیم دی له دا اکیډمی سره حاصل کی شکریا تھینکس فار واچنګ ان شاء الله تعالی پر نیکس ویډیو به بیا خبره کو او دوستانو بل خبره دا ده چې زبر اسم دلته دا به مینیمایز کما او کم پروګرامینګ سیما جوړ کړی دی هغه به زو ګورم ما خو جوړ کای په ای کی زبر اسم ایلا په ای کی دا د تاسو مینه سی دا سی پلس پلس هغه پروګرام نشي کم مالیکل کړی او دای سافټویر دی سافټویر دلته دا سافټویر دی اپلیکیشن سافټویر دا موږ سافټویر جوړ کزل تکلیف کمال هغه پروګرامینګ سی دی ان سی کزرا سم دلته رائټ کلیک ما او پر رائټ کی رن ترا سم یس دا ما پروګرامینګ جوړ کای پروګرام دا سی مثال یو فلیر یو ایم ایس افیس دام پروګرامونه جوړ سی وی دی ان پیج دام پروګرامینګ جوړ سی دل تکلیف کدا به لمر سره انسټال سی چې لمر سره انسټال سو نو دا تاسو نه هغه ویلو فرست انټر د فرست نمبر هغه ته ورته چول اسی فار ایگزامپل انټر پریس کا مزید ویم رقم هم ته جات ورته چول اسی ما تاسو ترن کړی دی نو لہذا فی الحال بائی بائی اللہ حافظ ان شاء اللہ فار نیکسٹ ویڈیو بیا